د سعودي عرب د کرکټ په دنیا کې اول غټ قدم د سعودي عرب کرکټ ټیم کې د پاکستان او افغانستان لوبغالي واغستل شو یو بل غټ لیگ لري د پاکستان او افغانستان لوبغالي روان شو سعودي عرب هم د کرکټ په دنیا کې یو غټ قدم اغستل څنګه چې تاسو پاتر یو میاش مخکې سعودي عرب دا اعلان کړو چې موږ هم خپل لیگ جوړو نو سعودي عرب اوس په خبره باندې عملی کار شروع کړ او سعودي عرب اوس په دوه درې میاشتو کې د دې لیگ افتتاح کوي چې سعودي عرب دا لیگ وای فیل ته ډیر زیات نقصان ورسوي نو وسنه انډیا والا کوشش کوي چې سعودي عرب دا لیگ کامیاب نشي سعودي عرب د لیگ فعال سره چې کوم سرکاري خبر راغی نو زو تاسو سره ضروری شیر کوم او سعودي عرب هم خپل ملي قومي کرکټ ټیم جوړوي چې پرې کې ور پاکستان او افغانستان لوبغالي غستل کیږي سعودي عرب یو غټ میډیا چینل الباغي نیوز دا خبر نشر کړی دی چې سعودي عرب هم خپل قومي ملي کرکټ ټیم جوړوي چې پرې کې ور پاکستان افغانستان سریلانکا او داسې نور هیوادونو لوبغالي غستل کیږي نو سعودي عرب پر پاکستان افغانستان نه تکړه تکړه لوبغالي راوچتای او خپل ټیم کې شاملای کپ اوس وخت تاسو ګورئ نو د دوبه چې کم کرکټ ټیم د نو پاګې کې پاکستان ډیر لوبغالي شامل دي تاسو پاتو محمد وسیم چې کم د دوبه کرکټ ټیم کپتان دی هغه تعلق د پاکستان سره دی تاسو د دوبه په کرکټ ټیم کې درې سلور داسې لوبغالي لري چې تعلق یې د پاکستان سره خو د دوبه په کرکټ ټیم کې لوبيږي نو په نن سبا وخت کې کرکټ ډیر زیات پرمختګ او ترقی کړل چې سعودي عرب خپل لیگ هم جوړوي او خپل ملي او قومي ټیم هم جوړوي چې بیا تاسو ته دوبی او داسې نور نوی ټیمانو په شانتې د سعودي عرب کرکټ ټیم هم په کرکټ کې په نظر باندې راځي یو بل غټ لیگ شروع کېدو والا دی چې پرې کې د پاکستان او افغانستان لوبغالي اغستلی شوي دي په دې را روانې یو نیمه میاشت کې لنکا پریمیر لیگ یعنی سریلنکا پریمیر لیگ شروع کیږي چې پرې کې د پاکستان او افغانستان ډیر لوبغالي لوبیږي پاکستان د طرفه په دې لنکا پریمیر لیگ کې محمد عامر حیدر علی اماد وسیم نسیم شاه داسې ډیر لوبغالي لوبیږي د افغانستان د طرفه په کې محمد نبی فضل حق فاروقی رحمان الله گرباز قیس احمد او داسې نور ډیر لوبغالي د پاکستان او افغانستان په دی لنکا پریمیر لیگ یعنی سری لنکا پریمیر لیگ کې لوبیږي نو دا د کرکټ یو څو زبردست اپډیټس معلومات او په کمنټ سیکشن کې راته دا هم وایي چې تاسو د کم زګین نه زمونږ دا ویډیو وکړه په کمنټ سیکشن کې خپل کلی علاقې نوم ضروري ولیکئ چې موږ ته پاتې ولګي چې تاسو د کم زګین نه زمونږ ویډیو ګورئ نو ډیره مننه چې په ویډیو کې راستر اخیره پوری پاتې شوئ میلاویږو بلې ویډیو کې د الله فامان